بسم الله الرحمن الرحیم. نشایسته یا سټارچ دا زموږ یو نوی ټاپک دی، نوی موضوع ده زموږ. سټارچ چې دی د پولیسیکراید څخه دی، پولیسیکرایدونو څخه دی، څو قیمته کندونو څخه دی. او نشایستې واحدونه چې دی دا ګلوکوز دی. نشایسته چې هایدرولیز شي، د اوبو په واسطه تجزیه شي، نو موږ ته ګلوکوز واحدونه راکوي. چې راکوي ګلوکوز واحدونه راکوي. عمومي فارمول د نشایستې C6H10O5 دی او ان د هغې قیمت دی. ان چې دی موږ سره 0 نه یعنې 3,000 نه زیات قیمت اخیستی شي. صحیح ده؟ د 0 نه یا د 3,000 نه زیات قیمت چې دی ان قیمت اخیستی شي موږ سره. او دا ټول ګلوکوز دی، دغه واحدونه نه دي، دا ګلوکوز واحدونه دي. او دې ته الفا لینکیج ویل کېږي. دې ته څه ویل کېږي؟ الفا لینکیج. الفا اړیکه ده، یو ګلوکوز واحد د بل ګلوکوز واحد سره په یو څلور باندې وصل دی، خو لینکیج چې شی دی الفا دی. دا به انشاءالله 12 صنف کې دې باندې پوه شئ. خو دومره خالي یاد ولرئ چې په نشایسته کې خو ګلوکوز واحدونه دي او لینکیج سلولوز کې هم دي هلکه، خو دې کې ما سره لینکیج څه دی؟ الفا لینکیج دی. صحیح ده؟ خو په سلولوز کې بیا بیټا لینکیج دی. ښه، دا فرق ولرئ، یاد یې باید ستا. دې کې الفا یو څلور لینکیج دی، په سلولوز کې بل دیپ سي بل ټاپک را روان دی، هغې کې بیټا یو څلور لینکیج دی. دې کې دا بانډونه لاندې دي. نو نشایسته پولیسیکراید څخه ده، څو قیمته سیکرایډونو څخه ده، څو قیمته کندونو څخه ده. عمومي فارمول یې C6H10O5 دی. ان چې دی تاسو ته د ګلوکوز واحدونو شمیر ښیي. یو د نشایستې مالیکولي وزن تقریبا 50,000 نه واخله تر 1,000,000 پورې کیدی شي. مالیکولي کتلې دومره زیاته کیدی شي. 50,000 نه واخله 15 نه واخله تقریبا 1,000,000 پورې کیدی شي. صحیح ده؟ د ټاکلو دانو په شان شتون لري، وجود لري، وړې وړې دانې جوړي چې کله موږ. او بل امورف دی. ښه، امورف دی، کرستلي بڼه نه لري. ښه، بله خبره سکروز دی، کرستلي بڼه چې ده دا نه لري. او معلوم جوش ټکی هم نه دی معلوم. صحیح ده؟ جوش ټکی معلوم جوش ټکی نه دی، سوري جوش ټکی نه، ویلې کېدو ټکی معلوم ویلې کېدو ټکی نه لري، ځکه خو امارف دی که نه. صحیح ده؟ امارف شي نو هغه بیا معلوم ویلې کېدو ټکی د هغوی نه وي. او په اوبو کې دوه یاد ولرئ چې کلیدي محلول جوړوي. اوبو کې څه جوړوي؟ کلیدي محلول. کاربوهایډریټ چې دی د ونو کاربوهایډریټونه چې دي د نشایستې په شکل د نباتاتو په ریښو تخمونو کې ذخیره کیږي. د نباتاتو چې کومې ریښې دي، تخمونه دي، په هغې کې څه کیږي؟ دا موږ سره ذخیره کیږي. او د ایمایلیز انزایم په واسطه د ایمایلیز انزایم په واسطه هایدرولیز کیږي او موږ ته څه راکوي؟ ګلوکوز واحدونه راکوي. څه راکوي موږ ته؟ ګلوکوز واحدونه. نو دا موږ سره نشایسته ده، سټارچ دی. او د سټارچ چې زه هایدرولیز وکړم د ایمایلیز انزایم په واسطه، نو هغه موږ ته ګلوکوز واحدونه راکوي. نشایستې په یو مالیکول کې تقریبا 4,000 نه واخله تر 30,000 پورې ګلوکوز واحدونه وي. 4,000 نه زیات تر 30,000 پورې دې کې څه ما سره ګلوکوز واحدونه وي. نشایستې مالیکول چې ته موږ چونکې پولیمر دی موږ سره که نه، اصل کې پولیمر دی، نو پولیمر چې موږ سره تجزیه شي دا پولیمر،
نو دا ګلوکوز واحدونه ورکوي او تقریبا 4000 نه تر 20000 پورې ورکوي. مهمې منابع موږ سره د سټارچ شی دي، جوار دي، صحیح ده، جوار، غنم دي، ورجې دي، چڼې دي، لوبیا ده، کچالو دی، نخود دی، همدارنګې اومي میوې، هغه میوې چې پخې شوي دي په هغې کې ما سره څه شی، په هغې کې ما سره نشایسته وي. په یخو اوبو کې حل کېږي او په ګرمو اوبو کې دا موږ سره د حل کېدو وړ نه دی. او په اوبو کې کلیدي محلول چې کوي موږ سره دا جوړوي. د ایوډین په واسطه یې موږ څه کولی شو، تشخیص کولی شو. د ایوډین په واسطه یې موږ سره څه کولی شو، تشخیص کولی شو. صحیح ده. او تقریبا ابي رنګ ورکوي، بلو کلر ورکوي کله چې موږ ایوډین سره یو ځای کړو. نو د نشایستې پیژندنه موږ څنګه کوو؟ نو صحیح ده، نو د ایوډین محلول به واخلي، نری محلول رقیق، او کچالو اخله، چاقو اخله، نو کچالو پوستکی لرې کړه. کچالو څخه به څه لرې کړي، پوستکی لرې کړي. موږ ورته الوګان یو، صحیح ده. نو الوګان یا کچالو نه به دا پوستکی لرې کړي او بیا به یې کچالو باندې 2 یا 3 څاڅکي واچوه. د ایوډین محلول 2 یا 3 څاڅکي واچوه او ګوره چې څنګه رنګ ورکوي. نو ابي رنګ ورکوي. کم رنګ ورکوي؟ ابي رنګ، بلو کلر ورکوي. نو بلو کلر تا ته دا ښیي چې دې کې په ایوډین شتون لري. نو کله چې موږ سټارچ چې دی دا د ایوډین سره یو ځای کړو نو ابي رنګ جوړوي. دغه ابي رنګ جوړېدل دا موږ ته دا ښیي چې دې کې ایوډین شتون سوري دې کې ما سره سټارچ چې دی دا پکې شتون لري. نو دا موږ سره الو دی یا کچالو دی او دې کچالو باندې به موږ د ایوډین رقیق محلول واچو، ایوډین I2 دې محلول به موږ واچو او دا موږ سره ابي رنګ جوړوي، بلو. نو دا موږ ته دا ښیي چې په دې کې ما سره سټارچ دی د ابي رنګ تولیدېدل، پیدا کېدل، دا موږ ته دا ښیي چې په دې کې موږ سره سټارچ دی یا نشایسته چې دی دا پکې شته دی.